السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د افغانستان کپتان اصغر افغان او همدغسې محمد نبی په حکله باندې یو ډېر د خوشحالۍ خبر درکړم. سې دغه دوه افغان لوبغاړو په نړیواله سطحه باندې ډېر غټ غټ ریکارډونه جوړ کړي دي. که تاسو عمر باندې خوشحاله شوي یاستئ نو دغه ویډیو در سره حتماً لایک کړئ او لاندې په کمنټ کې افغانستان زنده باد هم در سره ولیکئ. زه به تاسو ته ووایم لکه څنګه سې نن د افغانستان او د زیمبابوې سې کله دغه دویمه شراوریزه لوبه ترسره سوله، دغه لوبه ورنه افغانستان ډېر په اسانۍ سره وګټله او د دغې لوبې مین آف د میچ محمد نبی ترلاسه کړه. محمد نبی په نړیواله سطحه باندې اولنی لوبغاړی سو سې په ټول نه زیات میچو کې یعنې مین آف د میچ ترلاسه کړی ده. دغه لیسټ تاسو کتلی سئ، په دغه کې د هندوستان ویراټ کوهلی سې کوم ده هغه 12 واره مین آف د میچ سوی ده، روهیت شرما بیا 10 واره مین آف د میچ سوی ده، خو د افغانستان محمد نبی سې نن مین آف د میچ ترلاسه کړه. دغه سره د ویراټ کوهلی دغه ریکارډ مات کړه، سې 10 واره د افغانستان نبی مین آف د میچ سوی ده، یعنی ټول نه زیاتو لوبو کې نبی مین آف د میچ سوی ده. سې د افغانستان لپاره یو ډېر غټ خبر ده او ډېر د خوشحالۍ خبر ده، ځکه دغه یو ډېر غټ ریکارډ حسابېږي. او دغه دویم ریکارډ به زه تاسو ته د افغانستان کپتان اصغر افغان په حکله باندې وایم. سې نن زیمبابوې نه افغانستان دغه لوبه خو وګټله، دا دویمه شراوریزه لوبه سې کله افغانستان وګټله زیمبابوې باندې خو یې 10 لوبې یعنې زیمبابوې نه ګټلې، یوه لوبه صرف زیمبابوې ګټلې ده. نه تنها دغه ریکارډ یې جوړ کړی، بلکې په نړیواله سطحه باندې د افغانستان کپتان اصغر افغان اولنی افغان لوبغاړی سو سې په شراوریزو لوبه کې 140 لوبې ګټلې دي. دغه لیسټ تاسو کتلی سې، په دغه کې د هندوستان مهندر سنگ دونی سې کوم ده هغه 140 لوبې ګټلې دي. دې نه علاوه اصغر افغان هم 140 لوبې ګټلې دي، او ایون مورګر سې کوم ده د انګلینډ کپتان د 33 لوبې ګټلې دي، سرفراز احمد 29 او همدغسې ډیرن سمی 28 لوبې ګټلې دي. نو دغه د کرکټ په تاریخ کې اصغر افغان سې کله زیمبابوې نه دغه دریمه شراوریزه لوبه وګټي، دغه سره به اصغر افغان اولنی لوبغاړی سې په شراوریزو لوبو کې ټول نه زیاتې شراوریزې لوبې ګټلې. خو زه به تاسو یو خبره وکړم، سې اصغر افغان سې کومې دغه لوبې ګټلې، ټولې لوبې د رشید خان او د محمد نبی په وجه باندې دغسې زیاتره لوبې افغانستان ته همدغه دوه لوبغاړو ګټلې دي. او دې نه علاوه به زه تاسو ته ووایم، سې زیاتره ملګري به دغه فکر کوي سې اصغر سې کوم د زیمبابوې او همدغسې آیرلینډ نه زیاتې لوبې ګټلې. خو بیا هم د شراوریزه په کرکټ په تاریخ کې ده که هر یو ټیم یې شراوریزه کرکټ یو داسې کرکټ یې سې ټیم ورکې نه معلومېږي، ضعیفه نه ضعیفه ټیم مضبوطه ټیم نه لوبې ګټلی سې. خو دغه ریکارډونه دې ما ډېر زیات خوښ شول، ما وغوښتل سې تاسو سره هم شریک کړم. که تاسو هم دغه ریکارډونه خوښ شوي نو دا ویډیو هم در سره حتماً لایک کړئ، او د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ.